دا د لغمان ولایت باد په خلصلی مرکزی کلینیکو چې د سپردو قتی وحشانو په باد په خلصلی ته د عملیاتو په مخه راغلی او دوی د خپل تلفاتو لیدلو سره د خپل شکست سره بیا دوی دا د کلینیک انفجار کړی ده او دا د دوی وطن جوړنه دوی وطن ورانه دا د وطن دښمنان دي او دوی له خپلو درنو تلفاتو سره بیرته په تیښته وتښتېدل او دا کلینیک مکمله ویجاړ کړی ده هر څه یې له منځه تللی دي او دا د کلینیک تعمیر و چې دې وحشانو په دغه حل کړی ده نو